شه جوړ په خیر جوړ په خیر غزل وایي دا څنګه پټ غزل ده دا خدای کړه نانۍ ده نوم یې چې دی فریحه ده ډېر ښه ماشاءالله ډېر خبرباز نجلۍ ده پوه شوې ماشاءالله او ښه اوس خبرې مې زده کړي دي آدمي ده ښکنځل داسې ښکنځل کوي کاکا ته ښکنځل وکړه دغه مور مې کنه نه ښکنځل مې یا نو شنی دی ښه خوند سره کوي کاکا ته ښکنځل وکړه یا اوس ښه خوند سره کوي باره چې لوی سي باره یې درته وکړي نو باره ښه خوند درکوي یا لویوالی خو نو بیا یا نو باره عادت کېږي نو کاکا ته ښکنځل وکړي یا نانۍ شبک ووایي ښه شابوس نوم چیشتی یا هغې خو بد یې کړله نو هغه په ښکنځلو مخته ده یا هغه بل زوی عبدالله هغه به دې هم اوس غټ شوی زما زوی هم زولی چې دی 4.5 کالو دی کالو دی زما زوی ښه دی دغه ته ځي وړکتون ته ځي خورا ښه درسونه وایي یا زما د دلې پر کور در وړکتون ته کړه دی خبره د چا دروازه ټکولې وه ول پلار دې چېر دی سپک سپاند یې کړی و ستا ول دا ګرده خاندان ستا دغه پلار یوه څه شي باندې نو ولې د دروازه داسې بې خونده وټکوه یا دغه زامن داسې ما مخته کوه یا بیداره بیا مخته کوه داسې ښکنځل یې نه ورته کړې سړي بیا ما ته ماښام په مسجد کې وویل وله ستا زوی دا څنګه ښکنځل کول دا کوچنی هلک مال دغسې بیداره مې مخته کړی ما یې څوک نه کې غلط حرکت جواب یې ما مخته کوه باره چې غټان چې باره ګرده کوڅه کې انسانان ځي په عذاب مشهور چې دوی د چا څه په عذابېږي زړه خو ښه دی چې د دوی څه خلک په عذاب ته پوه شوې ښکنځل وکړي ورته نانۍ مه بیا ځمه یو کوي ګوره دا هم ستا پر خوا شوله یا کشنی دی خو وایي کشنی خو وایي لنده لښته د براره خوا چې کږې هغې خوا ته ځي زه د ښکنځلو پر خوا کته ومه نه دی هو چې دا بر څوک بیا د سترګو پورته نه سي ورته کتی دا ډېر مړه پړه کشنیان چې دي دا معنا نه لري بله هر څوک یې پرې زده کوي دا چې ښکنځل کوي دا خورا بیداره وي پوه شولې خو ښکنځل نه ورته کوې پاپا ته شاباش باره یې ورته وکړه چې ولاړ سي بیا ښکنځل ورته وکړه ښه او پشه لاره پسې وکړه مخامخ مه کو بیا جواب نه زوی ته دې دغه ور زده کړه دا شیان میان سره ور زده کړه لږ یې رنده مخته کړه هغه دا ښه و چې ناست سم بانډار کې را سره سمې خبرې کوي یو خط یو سبق ور زده کوم ښکنځل نه نو کله خوند کوي بیا د کشني ښکنځل ښه خوند کوي اوس دوی په دې څه پوهېږي اوس خود ښه خوند کوي باره چې غټ سي باره بده لګېږي په سړي چې ورور ښکنځل کوي لوی سړی دی یا باره بې سر خلاصې نه بې کوي یا چیرې سر خلاص ما درته وویل چې کښېنئ لنده لښته د براره خوا کږېږي دماغ چې هر رقمه مخته بیا در غټوالی هغه رقم دی نو تو ابله زه چاته ښکنځل مه کوه سمه ده سمه ده شاباش داسې ژر مخته سي بله به دی هم چاته ښکنځل نه کوي غزل ووایه ته غزل ووایه شاباش بسم الله ووایي بسم الله ووایي هغه شرمېږي هغه په ښکنځلو مخته او پر بسم الله خوله ولاکه وځي بسم الله ووایي شاباش هغه بسم الله هم زده داسې نه چې یوازې ښکنځل یې زده بله ښکنځل مه کوه ښه ورسه لاړه شه شاباش اوس غله ځه بله